موکو مفاهمت کوشش موکو نوشوا سبا ټول قوم ته ایمو طرف نه اعلان دی د اعلان واورئ بیا څوی نو مزید حکومت سره مفاهمت کیدای شي نه مزید جرګه کوو نه مزید خبرې کوای شو نه مزید صبر کوای شو 25 دن مخبل صبر کړی دی قومی اعلان دی که قوم ودرېږي حوصله وکړه صبح 10 بجې پریس کلب پاره چنار ته د قوم مشر وړوکی ځوان ټول راوځوئ پیدل به انشاءالله دغه روډ نه مزل کوو زه چاته دمکي نه ورکوم د تجمل غادي خبرې سره اتفاق لرم د خپل قوم مظلومیت دنیا ته خیالې دا ماته حق حاصل دی دا قوم به انشاءالله سبا پیدل 10 بجې پریس کلب پاره چنار نه مین روډ باندې کپن خونې نه راواغستوئ راوځه ایمو کپن سره راوځه کپن زور سره راواخله راوځه